السلام علیکم په نننۍ ویډیو کې به موږ د کلاس 10th میتھس ایکسرسایز 3.5 کوېسچن نمبر 2 سالو کوو. کوېسچن نمبر 2 کې موږ سره سټیټمنټ دی ان ا فاونټین دې ځای کې آی شته. ان ا فاونټین فوارې ته وایي. The pressure P of water at any internal point varies directly as depth. چې د پوینټن کې چې د اوبو کم پریشر دی هغه د ننه پوینټ کې په هر پوینټ باندې ډایرکټلی چینج کیږي د هغې جروروالی سره. ټیک ده که نه؟ یعنې دلته کې موږ سره یو فاونټین دی، فواره ده. صحیح ده که نه؟ نو دې ځای کې چې څومره دا د دې دا ډیپت زیاتېږي دومره په دې واټر کې چې کم دی هغه باندې پریشر زیاتېږي. بیا وایي چې کم پریشر دی هغه 51 نیوټن سنټي میټر سکویر دی چې کله 3 سنټي میټر وي. نو دا اوبو کې دننه 3 سنټي میټر وي که نه، نو په دې باندې پریشر دی 51 نیوټن سنټي میټر سکویر وي. بیا موږ ته وایي چې تاسو په 7 سنټي میټر کې یعنی 7 سنټي میټر ته چې تاسو راشئ په هغه ځای کې به څومره پریشر وي 7 سنټي میټر. نو دا کوېسچن موږ سالو کوو. سولوشن ګیون څه دي؟ ګیون موږ سره دی چې دا پی ډایرکټلی ویریز کیږي ډي ته. یو دا ګیون دی، یو دا ګیون دی چې when P is equal to 51 نیوټن پر سنټي میټر سکویر، نو هغه ځای کې چې کوم ډي دی هغه موږ سره 3 سنټي میټر دی. دا به موږ سره ګیون دي. نو ګوره دا پی از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ډي دی په ځای زه داسې لیکلی شم چې پی از اکول ټو کې ډي، ځکه چې دا پروپورشنلټي موږ کله ایکویلیټي ته چینج کوو کانسټنټ به پکې راوځي. اوس دې کې به موږ ویلیو واچو پوټینګ ویلیوز. نو چې کله دې کې تاسو ویلیوز اچوئ ګوره دا یو خبره یاده ساتئ چې کې دا ویلیو موږ دې دپاره چې دې کې دا کې معلوم کړو. ټیک ده که نه؟ نو پی از 51 نیوټن پر سنټي میټر سکویر is equal to K او ډي چې کوم دی موږ سره 3 سنټي میټر. ټیک ده؟ نو دا ځکه 3 باندې 3 سنټي میټر باندې ډیوایډ کړم، نو دا به موږ سره داسې راشي چې K is equal to 51 نیوټن ډیوایډډ بای 3 سنټي میټر سکویر خپله دی، یو سره دا لاندې ملټیپلای شو سکویر کیوب به راشي. ټیک ده که؟ اوس 51 تاسو ډیوایډ کړئ په دې 3 باندې 3 एकम 3 2 बदलता राशि 9 7 3 21 दिन हवा 17 राशि नो के ममंग सरा उजी 17 न्यूटन पर सेंटीमीटर क्यूब दा मंग सरा के वैल्यू राला दा ममंग पदी की पुट को नो पी ममंग सर राशि 17 न्यूटन पर सेंटीमीटर क्यूब इनटू डी. उस क्वेश्चन से फाइंड प्रेशर we need to find pressure P when D is equal to 7 centimeter. ٹھیک ده کنه؟ ها نو P دې کې موږ ډایرکټ ویلیو واچو په دې فارموله کې. دې کې ویلیو کوم putting values in equation A. نو P is equal to 17 Newton per centimeter cube multiply D موږ سره 7 سنټي دی. نو دا سنټي میټر به د یو سره کینسل شي سکویر به پاتې شي، دلته کې به سکویر شي 119. نو پریشر از اکول ټو 119 نیوټن او دا پر سنټي میټر سکویر.